د حسن د ګلونو د رنگونو بلې شمې، د حسن د ګلونو د رنگونو بلې شمې، د غرونو په ښایست په ګړنګونو بلې شمې، د نوي پیغلتوب په بام ولاړې جادوګرې، په زړه کې د شاعر د محبت نوي سندرې. منم چې ته د ډېرو خوشحالو سره ناشنا یې، د نوي ژوند د نوي رنګینو سره ناشنا یې. منم چې ستا په ژوند کې به بلها څیزونه کم وي، منم چې ستا په زړه به د بلها څیزونو غم وي. منم چې ته به ډېرو رڼاګانو ته پسخېږې، منم چې ته به ډېرو اداګانو ته پسخېږې. منم چې ستا د کلي په کورونو کې تیارې دي، منم چې ستا جامې لږې خیرنې دي زړې دي. خو ته د خپل ښایست د پیغلتوبه خبر نه یې، خو ته د خپل تهذیب د سړیتوبه خبر نه یې. ته دلته د فطرت د رنګینو په غېږ کې اوسې، ته دلته د قدرت د تماشو په غېږ کې اوسې. ته دلته بله شمه د رنګونو د قیامت یې، ته دلته کې ښایست یې، لیونتوب یې، محبت یې. ته دلته د رنګونو د ترخو اوبو خمار یې، ته دلته د رنګونو د ترخو اوبو خمار یې. ته دلته د خپل زړه د خپلې خوښې خپل اختیار یې. شپېلۍ وخې شپېلي وخې چې ګرځې په پټو کې، چې زړه دې وشي ګډه شي د کلي په کوڅو کې. د خپل زړه خپلې خوښې د انا په تار غږېږې، په چا چې دې زړور شي د هغه سره ګډېږې. د خپل زړه خپلې خوښې د انا په تار غږېږې، په چا چې دې زړور شي د هغه سره ګډېږې. بېغمه ناخبره د ثواب او د ګناه یې، خو بیا هم په زړه سپینه یې، معصومه یې، صفا یې. د ژوند د بېوسۍ د مصیبت خبر نه یې، د نوم منافقت د مصلحت خبر نه یې. دا تا چې د کوم نوي ژوند خبرې اورېدلې دروغ دي، دا دروغ دي، چا دروغ درته ویلي. په هغه ژوند کې څه دي که صفا مې درته ووې، دروغ به درته ښکاري که رښتیا مې درته ووې. د هغه نوي ژوند د سړیتوب بلها کمی دي، د هغه ژوند د خلکو څه ناسونې مجبورۍ دي. ژوند څه دی؟ یو بلا دی، یو عذاب دی، یو خیبت دی، دوکه بې ایماني د سراسر منافقت دی. ذهنونه پکې هسې د وهمونو کارخانې دي، سرونه د پیریانو د دیوانو خاریې دي. فکرونه د تارکولو غځېدلي سړکونه، خیالونه د سیمټو د سیخونو دوکانونه. ځوانان پکې هغه چې جوړولی شي نوټونه، سړي پکې هغه چې ډکولی شي جیبونه. ښایست یې په پردو رنګونو ځان سینګارول دي، الفت یو د دروغو د رنګونو کنستل دي. جانان یو رنګین مهین پې مخې غوندې دام دی، جنون یې د غرض په لمبو سوی تور غلام دی. یاري پکې د سپینې خود غرضه بوډۍ ټال دی، خپلوي پکې د خپلو غرضونو نری جال دی. ګناه پکې د هرې ناروا لاس اخیستل دي، ثواب د چا بې وسه په مرۍ چاړه راښکل دي. عصمت پکې د ښار د کباړي د دوکان کوټ دی، قیمت د سړیتوب پکې د 100 روپو نوټ دی. غیرت پکې یو شی دی په یوه کاسي رکېږي، ایمان پکې د هر څه نه په ښه بیه خرڅېږي. د حسن د رنګونو دوکانونه په پیسو دي، د ښکلو د مخونو تصویرونه په پیسو دي. خره خیال د سړیتوب پکې ناشونی غوندې شی دی، احساس د محبت پکې بېوسه لیونی دی. ژوند څه دی؟ خو د ژوند په حقیقت پورې خندا ده، په حسن پورې ټوقې د الفت پورې خندا ده. چې دلته را په یاد شي زړه مې وره پې خفه شي، ورغلي پر خرونه مې خوله پرانیزي کچه شي. حیا مې لکه وینه په رګونو کې توده شي، احساس د بېوسۍ لکه ګرمکه را چوخه شي. زه خپله د هغه تهذیب د لارو کوڅو ستړی، زه ستا د سترګو وړاندې د هغې دیرې مړی. په ما که دې څه وس رسي، واپس مې را ژوندی کړه.
په ما مهرباني وکړه د ځان نه مې لوګی کړه په ما مهرباني وکړه د ځان نه مې لوګی کړه په ما کې که څه سا وي هغه سا زمانه واخله زما سره که ښه کوې نو ما د ځان نه واخله اوبه که د انګورو لږې پاتې وي نو راکه زما د وجود وینه په ترخو اوبو صفا که زما خواره دردونه په خالونو کې راپټ کړه زما د زړه زخمونه د شلېدلې ګګرې ګڼ که زما د زړه زخمونه د شلېدلې ګګرې ګڼ کړه ما دلته د دې غرونو د ماښام په دعا رنګ که په دې پولو مې ونوله په دې لښتو مې بنګ که په دې پولو مې ونوله په دې لښتو مې بنګ که قربان شمه لوګی شم ما د خپلو سترګو تور که د دې غرونو په دغه ګړنګونو کې مې خپور که د دې غرونو په دغه ګړنګونو کې مې خپور که